ملابه برلیکلی تراویح څه شي تراویح ستا پلار بم په قران کې تراویح نه خي او په حدیثو کې به نه خي چې پلار دې را پاتی مړ او نیکه دې را پاتی مړ او امام بخاری را پاتوي مسلم را پاتوي تب در رسول الله صلی الله علیه و سلم په الفاظو کې د تراویح نوم دا درته دې د پاره ویم کلی دې خبرونه خلق فساد جوړي او زه ویم دې د پاره چې دا خلق دې لک پوي شي تب د تراویح نوم کا و دې خدل خدا غزو دا میدان دا تراویح ټکه به کتاب کی مولا لیکلی باب التراویح دا بچا لیکلی دیتا د پیغمبر په کلام کې قیام اللیل وی چه شی وی؟ د شپې مونز دا چه شی ده؟ دا د شپې مونز ده دا نه فرض ده دا نه واجب ده دا نه سنت ده دا مستحب مونز ده نفل ده ثواب ده چې څومره یې کوي تهجد مونز ده وی کا اته رکاتا شل رکاتا دیرش رکاتا څلوېښت پنځو څلوېښتو پورې رکاتونه مصنف ابن ابي شيبه او داسې نورو کتابونو نقل کړي پنځو څلوېښتو پورې شته که څلوېښتو پورې اوس به جګړه کوو چې څلوېښت به کوو بس روژه کې به هم دا کار کوو بل کار به ډوکوو نه ودرېږه او ښکته شه او پورته شه او ښکته شه لکه دا فرایض نه دي د اسلام په دې جګړې مه کوه که اته رکاته دې کول هم ښه خبره ده که شل دې کول هم ښه خبره ده که پنځویشت دي کول که دیرش دي کول که څلوېښت دي که دوه سوه دي کولی شول کوی ته چا نیولی خو که بیا چا نه شول کولی دوه رکاته څلور رکاته یې کول اوم ورته مه وایه چې دا کافر دی ځکه چې دا فرض اسلام کې یا فرض دي یا نفل دي دریم شی اسلام کې ملا جوړ کړی دی خلکو باندې دین زیاتوه ما دومره پرې بوج کوه ما چې د خلکو الټی راشي چې وایي چې مړه ځه ټوله شپه اوس ولاړ اوسه او بیا پکې څه شی دی د قران ختم هم پکې سنت ته ځان نه مه جوړوه مولانا صاحب بس که چا په لم تره کیفه باندې کولی شو خو چې په ښې طریقې یې کوي بس دا کافي ده د هغه قرآن د ختمولو پکې ضرورت څه دی چې شاته هلکان ناست وي اوږده پراته وي او څوک په یوه پخه کیږي مفتی رشید احمد لودیانوي صاحب لیکلی دي چې اعراض د کتاب الله نه ومن اعرض عن ذکري اعراض د کتاب الله نه قران کفر ګڼلی دی او چې کم سړی په غټو تراوو کې ولاړ دی او کله په یوه پښه ودرېږي او کله په بله پښه ستړی دی داسې زړه تنګ دی دی کفر ته وځي په دې نو داسې سنت به څه کې چې خل پرې کافر کوي او که د چا شوکي بوډاوي کور کې ښځم نه او خو مزیدار خوب مولا نه ورځي یادي ځان له مولا ونیسي خدای وکړه چې پکې شپږ شل ځله قرآن ختم کړي خو عوام داسې ځای له مه جوړوي چې د هغوی دین نه زړه تور شي نو ما تاسو ته وویل دوه خبرې مې درته کلکې وکړې نوره خو ملا دی بحث به پې کوي په دې خبرو هغوی له بیا یوه خبره خدای میلا وکړه چې اسلام کې یو فرض دی یو نفل دی بل شی به څوک ثابت نه کړي واجب ټکې فرض ته استعمالیږي په امت کې صرف د امام ابو حنیفه نظریه ده چې واجب ځان له شی امام ابو حنیفه پیغمبر خدای رسول مولا ده بس زیات نه زیات مولا ده امام بخاری مولا ده که چاته خدای ښکاري بس هغه په مخه خی دا انسانان دي نو د واجب ټکی صرف د امام ابو حنیفه تفارد ده او د مسلک تفارد ده نور وجوب او فرض دا یو شی ده او په اسلام کې یو دا فرضیت او وجوب ده چې هغې ته فرضیت وي یا ورته وجوب وي یوه معنی یا نفل ده دویمه اصطلاح په اسلام کې دا مولا جوړه کړی دا مکروه تنزیهی ده او دا مکروه تحریمی ده او دا یو حرام دی او یو حلال دی چې حرام دی بس هغه حرام دی چې حلال دی بس هغه حلال دی هغې کې بیا تنزیهی او تحریمی مولا جوړ کړي نو یو فرض یو نفل او بل د تراویح ټکی دی که په پیغمبر په قول کې ثابت کړي انعام چې دله درک نور جګړې دي که وایه وروره خپل دکان دی په چمکاوه وایه ته وایه چې پیغمبر داسې کړي دي یا بل وایي چې پیغمبر داسې نه دي کړي او پلنکی کړي دي او دغه کول وغه کول بس کوه وخت دی ډېر ښکلی وخت دی سیزن دی ډېر څه دې په خلکو منلي دي دام پیمانه ډېر څه دې منلي دي